السلام علیکم مرګرو نننی کلاس کې مونږ خبره کوو د کوارډینیټ باره کې. کوارډینیټ باره کې مونږ یو لومبی کلاس اغوستی و. پای کې ما تاسو ته ایکس واي باره کې خبره کړې وه او تاسو ته ما پوره ایکسپلینیشن ځکه نو درکړی چې دا مونږ لومبی کلاس نو تاسو مې کمپیوز کولی نه مایل مه کوه چې لږ پر AutoCAD کې مخکې راشو مونږ نو مونږ به بیا دا وکړو. نو اوس راځئ د تاسو ته په کوارډینیټ باندې یو ډیټیل کلاس هلم. زه راځم اول ګریډ آن کوم، صحیح ده، او دې وخت کې زه ګورم او بیا د ګریډ دا سیستم آن کوم چې سنیپینګ ماته صرف په ګریډ کیږي. مثال کې تو پر زه یو لاین وام نو ماته به صرف په ګریډ د پاسه باندې سنیپینګ کیږي. تاسو ګوره دا ګریډ دی بل دی کې ماته نه کیږي. زه ګورم چې دا ګریډ څونه دی، ګریډ دی 0.5. زه یم چېرې 1 دی وي. خیر زه به دا ګریډ چینج کړم چې لږ اسانه وي. د ګریډ سیټینګ به دلته راشم، دلته ما څه د ګریډ سپیسینګ دی نو زه به دا 1 کړم، هغه به اتومیټیکلی 1 شي، صحیح ده. اوس چې زه لاین وام نو دا به د یو ګریډ سپیس دا به 1 او بره به 1 وي. تاسو وګورئ اوس زه پوینټ وام، مثال کې تو پر زه د دې واي نه چې داسې ځم دلته زه رالم، څونه رالم 2 پوینټ رالم، صحیح ده، او بل زه دلته رالم دې کې 1 پوینټ رالم، صحیح ده. دا اوس زما پوینټ دا یو دی، دا دی دی زه به ورته دا دی والم. زه به خیر یو سرکل ډرا کړم په دې کې به ډرا کړم. نو دا سرکل ما چې کم ډرا کو، دا چې ما ډرا کو د دې پوینټ به څه وي، د دې به کوارډینیټ څه وي. تا نه څوک وغواړي چې دې به کوارډینیټ څه وي، ته به یې څنګه روباسي. د هغې لپاره مونږ یو کمانډ استعمالوی ته وایي آی ډي. آی ډي چې کله مونږ انټر کو نو تا ته په دې کلیک وکړي، د سرکل پر سنټر دی چې کلیک وکړو نو تا ته به دغه دی کې 3 پوینټ درکړي چې ایکس باندې -2 دی. مونږ لیفټ سایډ ته تللي د ایکس نه کنه، نو لیفټ سایډ نه چې د ایکس چې په لیفټ سایډ ځي د 0 پوینټ نه چې کله لیفټ سایډ ته ځي او په ایکس سایډ باندې دی نو دا به ماینس وي، او په وای باندې موږ بره تللي نو هغه 1 دی، ماینس نه دی. او زیډ هم دلته ورکړی دی. البته زیډ چې کله موږ 3D کې کار کوو نو زیډ به اوس دې وخت کې 0 دی، کله موږ په بره باندې ځو هایډ باندې ځو نو بیا به پکې خامخا زیډ کې هم چینجز راځي. دې وخت کې موږ ته کوارډینیټ چې کوم دی دا دی دغه 2 1، دا موږ ته کوارډینیټ سیستم دی. دې وخت کې موږ ته کوارډینیټ دی دا دی. نو تاله دا پوینټ چې کوم دی دا بس ته څنګه دا کوارډینیټ په دې طریقه باندې ته روباسي. خو موږ سره په دومره په اسانه باندې کوارډینیټ داسې نه وي پراته په ګریډ سیستم باندې، ډېر ایرریګولر پراته وي. ټول ډیپینډ په سروې باندې کوي. سروې چې کوم وشوله ته راوړې په AutoCAD کې امپورټ کړه نو پای باندې بیا کار کوي چې کوم کوارډینیټ ته به تاسو په AutoCAD کې راځي بیا پای باندې څنګه چلیږي. زه یو ډرایینګ اوپن کوم چې کوم په کوارډینیټ باندې موږ سره زه به والم دلته مثال کې تو پر ما دا یو ډرایینګ اوپن کو. اوس دلته ګورم چې زه کوارډینیټ معلوم کړم. زه یم یاره د دې پوینټ د کوارډینیټ معلوموم. آی ډي باندې مې کلیک کو، آی ډي او رالم په دې مې کلیک کو. نو د دې را ویلیو تاله کومه درکړه ته وګوره د ایکس باندې 37 او په وای باندې ته وګوره 32. نو وختي خو موږ ډېر نږدې وو 0 پوینټ سره، خو دلته موږ د 0 پوینټ نه ډېر زیات لرې یو. نو دا کوارډینیټ د دې دی دا دی، صحیح ده. ایکس ان وای باندې دا دونه فاصله کې پروت دی، داسې د هر ځای دا کتل کیږي. تاسو چې راشئ په دې کلیک کا ته وګوره د دغه پوینټ دی، د دې دا پوینټ دی، صحیح ده. دې کې تاسو هم کتلی شئ، تاسو ته راشي. نو دا د کوارډینیټ د ریسلو طریقه وه. خو زه به واپس خپل ډرایینګ ته راشم. دې کې موږ سره راځي او تاسو پیسټ او دا ټول څیزونه تاسو له درځي، خو دې کې مین خبره دلته پیسټ ټو اوریجنل کوارډینیټ. زه به تاسو ته یو داسې ډرایینګ اوپن کړم چې موږ اکثر پای کې کار کوو. نو موږ یې کې داسې د یو ډرایینګ نه بل ته پیسټ کوو نو موږ په کوارډینیټ باندې کوو. نو موږ څنګه کوو، زه یو ډرایینګ اوپن کوم دلته. هو دلته ما تاسو ته 2 ډرایینګ کولاو کړل چې رایي کوارډینیټ بالکل سیم دي، دواړه یو شان ډرایینګ دي، خو په دواړو کې لږ ډېر فرق شته دی. تاسو ته وګورئ دا یو کمپلیټ ډرایینګ دی او یو موږ سره صرف کم دی کې چې ته موږ ضرورت وي موږ هغه دی دپاره استعمالو. اوس دلته کوارډینیټ باندې موږ څنګه کار کوو. مثال کې تو پر تا دلته څه ډرایینګ د دې بل ډرایینګ نه رالی ته یاره د دې نه زه څه لوکیشن راوالم. اول به دا وګورې چې دا په کوارډینیټ دی که نه دی. د دې لپاره به تا اول سمپل طریقه دا وکړي چې ته دا ځای وګوره، دا ځای تا سره په دې ډرایینګ کې کوم ځای کې دی، نو هغه ما سره دلته دی، دا انټرچینج دی او دا 2 روډ دي. زه به دلته یو سرکل جوړ کړم، زه به په دې کې یو سرکل جوړ کړم د دې په سنټر کې، صحیح ده. او دا به زه کاپي کړم، کنټرول C سره ما دا کاپي کو او دلته رالم. او چې زه دا په کوارډینیټ باندې دلته پیسټ کوم نو زه به څنګه پیسټ کوم. یو خو ما کنټرول V ووالو
نو ګوره ما ته به دلته راشي چې دا ته پیسټ که مار دی کلیک وکړو دا به پیسټ شي، خو زه داسې نه کوم، زه یم چې دا په کوارډینیټ باندې پیسټ شي. نو تاسو به دلته پیسټ ته راشئ او دې کې به پیسټ ټو اوریجنل کوارډینیټ په دې به کلیک کوئ. نو ګوره هغه دی کې بالکل اړون. نو موږ ته دا پته ولګېده چې زموږ دا ډرایینګ دواړه په کوارډینیټ باندې برابر دي. صحیح ده، دا یو دی، دا یو بالکل برابر رالو. نو اوس که ته وایې چې یاره زه دې سره سلیکټ ډېر ډرایینګ د هغې ډرایینګ نه رالم، زه یم چې دلته یې راشي. نو تاسو به څه کوئ، اوس مثال کې طور پر ته وایې چې یاره دا ایریا دې راشي، دا ایریا دا سمپل کاپي کوئ. ما کنټرول سی سره کاپي کو، اوس به دا پیسټ کوئ. دلته رالم زه یم چې یاره دا زه پیسټ کړم. نو تاسو به پیسټ ټو اوریجنل کوارډینیټ باندې کلیک کوئ. نو دا به بالکل آی سره په کوارډینیټ شي. دې پسې بل کلاس کې به تاسو ته خبره کوم، دا موږ سره ایکس وای خو نارمل داسې نه وي، دا خو موږ سره بالکل په دې حالت کې وي. صحیح ده، دا ایکس وای ته موږ یو سی ایس ویل کېږي. صحیح ده، نو دا یو سی ایس په موږ څنګه چینج کوو، دا یو سی ایس ولې داسې دی په دې کې، دا خبره موږ کوو انشاءالله په بل کلاس کې ورته کوو. دا کلاس نور اوږدېږي. نو هغې کلاس کې به د یو سی ایس خبره وکړو، یو سی ایس یوزر کوارډینیټ سیسټم، او بل دی ډبلیو سی ایس ورلډ کوارډینیټ سیسټم. نو دواړه به زه تاسو ته وایم چې دواړو کې څه فرق دی. صحیح ده، تو انشاءالله موږ سره اوسئ، بل کلاس کې به حاضر شو. رای پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.